Welcome dear viewers, this is me Mehran Khan and you are watching my YouTube channel Learn English Grammar with Mehran Khan. Nan lecture number 7 de article bande. Nan chideno article pe pejano. The article chideno lagi ba different types pejano. Article हम यो very important role le English grammar की. ډېر خلک داسې دي چې هغوی د article use غلط کوي مطلب هغوی difference نشي کولی چې definite article څه ته وایي indefinite article څه ته وایي definite article په کوم ځای یوز کوي indefinite په کوم ځای یوز کوي نو نن به انشاءالله موږ په article باندې خبر کوو نو let's begin. Article a word that define noun is specific or unspecific. ډېر زیات یو simple definition هغه word چې هغه موږ ته noun specific کوي یا unspecific کوي د دې نه هم نور simple article هغه word دی چې دی موږ ته noun خاص کوي یا عام کوي دی به موږ ته یا دا خبره کوي چې دا noun عام دی یا به موږ ته دا خبره کوي چې دا noun خاص دی specific نه مطلب خاص unspecific نه مطلب عام راځي اوس پېژنو چې specific او unspecific موږ ته دې څنګه کوي ګوره دلته دی in apple in چې دی نو in څه دی دا article دی in article دی او دا به اوس وایو چې دا کوم article دی دا به انشاءالله موږ په types کې اوس وایو دلته جسټ دونه یو پوه کوم چې in article دی in apple چې دی apple دا یو common څیز دی یو unspecific څیز دی in apple یو apple د simple یو apple باره کې خبره کوي موږ ته نو دلته noun in a sense of unspecific موږ ته noun ښایي چې دا noun unspecific دی دا عام دی دی خاص نه دی The second example, the moon. Moon تاسو کته شي moon. دا د چې دا article دی the moon. نو moon هم ته پته ده کنه چې moon proper noun دی. proper noun دی کنه یو moon دی. نه دوی نه درې دی نه دسته ټول دنیا کې دا یو moon دی او proper noun دی. نو دلته noun in a sense of specific کې موږ ته شو کو specific کې موږ ته شو کو د noun specific aspects موږ دلته شو کو نو دغه شان دي موږ article وایو چې article څه دی article به موږ ته noun specify کوي یا به unspecify کوي یا به خاص کوي یا به عام کوي په first sentence کې موږ وایو کنه in apple دې کې موږ ته unspecific چیز باره کې خبر وکړه د second کې the moon the sun داسې کې دلته موږ ته noun specific کو خاص کو صحیح ده اوس راځو types لا types موږ وایو چې types کوم types دي د article نو په دې کې ولنه دی definite article type of article that we put before a proper noun ولنه خبره خدای ساتي proper noun ما وی کنه proper خاص ته وي proper noun هغه article چې هم د proper noun نه مخکې لګو او دا په definite article کې راځي دا سو کوئی دی بس دا مخ صحیح دی او دی هم صحیح دی سو کوئی دا وایي سو دی وایي بس دوه ټیک دي خو په definite article کې سره په definite article کې د راځي دا صحیح ده دا موږ د proper noun نه مخکې لګو لکه څنګه د sun proper noun دی کنه specific څیز دی صحیح ده نو موږ د دې نه مخکې ولګو یا د moon زه وایم کنه د moon هم د moon سره د specific thing دی نو دی وجه نه موږ مخکې دا ولګو یا زم د mount everest د K2 mountain دغه شانتي دا ټول سری دا مطلب او specific سیزونه دي نو دی وجه نه موږ د یوز کوو د دې نه مخکې صحیح ده کنه د موږ ته راسي مور سپیسیفیک کې چې داسې خاص دی یونیک دی صحیح ده دغه شان دي دا ډیفینټ آرټیکل اوس راځو انډیفینټ آرټیکل لا انډیفینټ آرټیکل چې دی نو دا الټه دی د ډیفینټ آرټیکل دا عام موږ چې کوم دا عام ناون نه مخکې چې موږ کوم دغه یوز کوو کنه آرټیکل هغه انډیفینټ دی هغه کې ا دی او ان دی صحیح ده دا ا او ان ولا یوز بوس پیژنو خو دلته جست دومره وپېژنئ چې انډیفینټ آرټیکل کې ا راځي او ان راځي او دا هغه آرټیکل دی چې دا موږ د انسپیسیفیک سیسته نه مخکې لګو یا د کامن ناون نه مخکې لګو انسپیسیفیک چې هغه خاص نه وي د هغې نه مخکې موږ انډیفینټ آرټیکل یوز کوو صحیح ده انډیفینټ آرټیکل کې اوس لکه زه وایم چې ا کیټ ا کاو ان امبریلا دا ټول څه دي دا ټول ګورئ کیټ چې دا کامن ناون دی کامن چیز دی انسپیسیفیک دی کاو انسپیسیفیک دی امبریلا انسپیسیفیک دی دې وجې نه موږ انډیفینټ آرټیکل د دې نه مخکې لګو صحیح ده دا خو ډیفینټ او انډیفینټ آرټیکل اوس به موږ دا پېژنو چې آیا موږ به ا کوم ځای یوز کوو او ان به کوم ځای یوز کوو
صحیح ده. نو ګوره یوز A and N اوس موږ وایو. A چې دی A used before words that begin with consonant sound. consonant sound A موږ هله یوز کو چې کله یو ورډ نه دی هغه د کانزوننت ساوند نه سٹارټ شوی وي نو موږ A یوز کوو لکه سمپل ا کیک سی کانزوننت دی که نه دا کانزوننت ساوند نه دا ورډ سٹارټ شوی دی نو دې وجې نه موږ A یوز کوو. یا څه چې اګل جی بیا کانسوننت ساوند دی که نه دې وجې نه موږ A یوز کوو. صحیح ده. نو A هله یوز کېږي کله چې یو ورډ د کانسوننت ساوند نه سٹارټ وي. N N used before words that begin with vowel sound. N موږ هله یوز کوو کنه چې کله دا ورډ د واول ساوند نه سٹارټ کېږي مطلب N به هله یوز کېږي چې کله په دې پسې چې کوم دا ورډ وي دا یا هغه ورډ چې هغه د واول ساوند نه سٹارټېږي نو هغې نه مخکې به موږ N یوز کوو. لکه څنګه ګورئ ان ایلیفنټ ای دی که نه ای زموږ سره واول دی که نه دی نو واول ساوند نه دا ورډ سٹارټ شوی دی که نه د دې وجې نه موږ N یوز کوو. یا بل ان ایګل دلته بیا ای دی که نه ای زموږ سره واول دی که نه نو دې وجې نه موږ N د دې نه مخکې یوز کوو. صحیح ده. نو دا د A او د N کانسپټ او یو شارټ لیکچر په آرټیکل باندې امید دی چې تاسو به کلیر شوي په دې لیکچر باندې. کو بیا هم د چا څه قسمه څه کوېسچن وي نو یو کین آسک می ان کمنټ سیکشن انشاءالله ټولو ته به انسر میلاویږي. نو سی یو ان د نیکسټ لیکچر. ټیک کیر ټل دیٹ ټایم. الله حافظ.